बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेस्पिरेटरी सिस्टम کې د لاست ټاپک چې دی هغه لنګز دي. نو په هیومن باډي کې دوه لنګز دي، یو ته رایټ لنګ ویل کېږي، یو ته لیفت لنګ وایي. رایټ لنګ از لارجر دین لیفت لنګ. اوس دا رایټ لنګ چې دی په هیومن کې دا سایز چې دی دا غټ دی د لیفت لنګ نه. اوس رایټ لنګ چې دی دا 55% اف د والیوم دی. د 56% سګې چې دی دا ګیرکل دی. But it has three parts. د رایټ لنګ درې حصې دي، یو ته superior lobes، middle lobes او inferior lobes وایي. دا superior lobes دی، دا middle lobes دی او دا inferior lobes دی. left lungs small in size. left lung چې دی دا سایز ورکوټی دی د رایټ لنګ نه. ولې ورکوټی دی چې دلته هارت موجود دی، نو د هارت د وجې نه د دې دا سایز چې دی ورکوټی دی. it has two parts. د دې دوه حصې دي، یو دا دی یو دا دی. اوس د دې ممبرین نه دې لنګز نه ممبرین تاو دی، دا ممبرین دې ته pleural membrane ویل کېږي. هغه ممبرین چې هغه د لنګز ته تاوي that is called pleural membrane. اوس د دې pleural membrane کار څه دی؟ pleural membrane کار دا دی چې دا د لنګز چې دی دا د لیکیج نه بچ کوي چې دا لنګ لیک نشي. نو دا و موږ سره نن اخرنی ټاپک په ریسپیریټري سیسټم کې.